السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم چې تاسو به راته جوړ او خوشحاله وئ. تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تر اوسه پورې زما چینل نه یې سبسکرایب کړی، زما چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې ګنټۍ علامه ووهئ، د هغه نه بعد آل ووهئ چې تر څو زما هره ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. نو که تاسو دا زما نورې ویډیوګانې نه یې کتلې، دا نورې ویډیوګانې هم در سره وګورئ، ډېرې مهمې ویډیوګانې دي. او د لاندې چې د بل چینل ده دا هم زما چینل ده، دا هم در سره سبسکرایب کړئ. په دې کې به هم ویډیوګانې زه ورجګې اپلوډ کړم پکې. نو دا زما ټولې ویډیوګانې وګورئ، دغه ویډیو چې ته راشئ دلته ټولې ویډیوګانې راښایي. زما کومې ویډیوګانې مې اپلوډ کړي دي ټولې مهمې ویډیوګانې دي، د پیسو ګټلو دي، د فیسبوک دي، د یوټیوب دي. او بله ویډیو به هم زه وګورم د یوټیوب په باره کې چې په یوټیوب کې څنګه پیسې ګټلی شو، د هغه په باره کې به هم زه یو ویډیو تاسو ته چمتو کړم. او د اوس چې کومې ویډیوګانې دي دا ټولې در سره وګورئ، او لایکونه ورکړئ او میسیجونه وکړئ. چې کوم ځای کې تاسو مشکل لرئ هغه میسیجونه راته وکړئ، زه به انشاءالله تاسو ته حل کړم. نو تاسو لکه څرنګه چې صفحې په سر ولیدو، یعنې کوم عکس مې ولیدو چې چی په اړه معلومات یې، هغه به بیا زه تاسو ته د ویډیو په پیل کې هغه په اړه زه تاسو ته معلومات در کوم، ضروري دي. او ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې دا معلومات تاسو نه پاتې نشي. تر اخره پورې ویډیو موږ سره ګورئ. نور به موږ ویډیو شروع کړو. ویډیو به ډېره نه غټو، نو ویډیو به شروع کړو. تاسو ته مې یو بل نوی ویبسایټ راوړی دی. دا ډېر ښه ویبسایټ دی د پیسو ګټلو دپاره. دا چې دی تاسو ته ډالر درکوي، یعنې زموږ او تاسو کار په دې کې هېڅ نشته. دا همداسې رایګان ډالر درکوي، یعنې خپله ډېرېږي لکه دا نورې ویډیوګانې چې ما د هغه بیټکوین په اړه جوړې دي، دا هم عین شي ده، خو دا ډالر ورکوي، هغه بیټکوین ورکوي، دا ډالر ورکوي. دا داسې ویبسایټ دی، ډېر ښه ویبسایټ دی. تاسو په دې کې کار وکړئ، رایګان ډالر درکوي. نه ځان پکې راجستر کړئ، نور خپله دغه حساب ته پیسې در جمع کوي، یعنې ډالر در جمع کوي. اوس په دې کې موږ څنګه ځان راجستر کړو، زه به دلته زه تاسو ته لږ څه هغه وښودم، یعنې څنګه ځان پکې راجستر کړو. نو د راجستر کولو دپاره به موږ او تاسو دغه ووهو، د درې نقطې وینئ دغه به ووهو، د جې باندې به موږ کلیک وکړو. دې جې باندې چې موږ کلیک وکړو، لږ څه لاندې به راشو، د راجستر کولو دپاره به موږ په دغه جې باندې کلیک وکړو. دا ځای وینئ، دا په دې جې باندې به کلیک وکړو. نو دلته لکه څرنګه چې تاسو وینئ، اول ځای کې به تاسو خپل نوم ور واچوئ، دغلته یې لیکلي. دویم ځای کې تاسو خپل ایمیل، دریم ځای کې پاسپورټ، بیا همغه تکراري پاسپورټ، بیا دلته دغه ځای حلقه کړئ، یعنې امضا یې کړئ چې تاسو رباط نه یئ. نو ما تیار ځان پکې رجستر کړی ده. نو که تاسو نه وئ رجستر، نو په دې ځای باندې تاسو کلیک وکړئ. نو زه به اوس ورننه شم، او دې ورننوتو طریقه دلته ده. بیا دغه جې ته راشئ، دې جې باندې چې کلیک وکړئ تاسو ورننوځئ. تیار یم چې ځان کې رجستر یې، نو چې په دې جې باندې کلیک وکړئ تاسو ورننوځئ د ویبسایټ ته. نو زه به کلیک پرې وکړم، ما تیار ځان رجستر ده. او 2 دقیقې به ویډیو بند کړو چې زه دا ایمیل او پاسپورټ ور واچوم، بیا به یې خلاصه کړو. لکه څرنګه چې وینئ ایمیل او پاسپورټ مې ور واچولو، او دا لاندې ځای مې امضا کړو، دا باید تاسو امضا کوئ. نو اوس به ورننه شو، د ورننوتو طریقه. نو تاسو چې هر څه ور واچول، نو د ورننوتو طریقه په دې جې باندې به تاسو کلیک کوئ. دا ځای باید تاسو امضا کوئ، هرومرو یې باید امضا کوئ. نو اوس به موږ د ورننه شو یو ځل، چې ننه زه یم تاسو ته وښیم. نو لکه څرنګه چې وینئ زموږ هغه خپله روان دي، موږ هېڅ کار هم نه ده پکې کړی، دا خپله ځي، دغه دي، دا ډالر دي. نو دا به خپله ځي، دا موږ هېڅ کار نه پکې کوو. نو د همداسې ویبسایټ ته، نو لکه هغه چې وینئ تاسو، دغه زموږ او تاسو لینګ به وي. نو چې موږ کوم ملګری را دعوت کوو، دا لینګ به ورلېږو، نو موږ ته به هم دې پیسې راکوي. یو کس باندې هغه روپۍ ورکوي. نو دلته یې لیکلي لاندې ټول معلومات پرې ور دي. یو کس باندې $1 ورکوي، چې تاسو یو کس دلته را دعوت کړئ، $1 تاسو ته درکوي. نو لاندې همداسې نور هغه د دې په اړه معلومات د ویبسایټ په اړه. نو موږ او تاسو اوس څنګه له دې څخه ویډرا وکړو، یعنې څنګه پیسې ترې وباسو.
نو هغه طریقه دغلته دې جې باندې کلیک وکړئ دا ځای وینئ دې جې باندې به داسې کلیک وکړئ نو دا لاندې درته راښیي چې مونږ چی ته پیسې لیږلی شو دا لاندې ټول همدغه شیان دي چې مونږ پیسې ورلیږلی شو بیټ کوین هم پکې شته دغه دا لکه څرنګه چې تاسې وینئ بیټ کوین هم پکې شته ده په دې کې ځانونه رجسټر کړئ ما تاسو ته په بله ویډیو کې طریقه ښودلې ده همغه ویډیو در سره وګورئ ویزا کارت هم پکې شته او دا همدارنګه همدغه هغه هم پکې شته په دې کې هم تاسو ځان رجسټر کړئ یو ویډیو به بیا دې په اړه تاسو ته چمتو کړم په دې کې هم تاسو ځانونه رجسټر کړئ دا هم یو اکونټ ده یعنې پیسې تاسو نه وهي نو چې دا څنګه رالیږي هغه طریقه به هم بیا زه تاسو ته وښیم نو دلته اوس د څو روپۍ له دې څخه راوباسلی شو دلته یې لیکلی دي $10 نه کم یې نشو راوباسلی دغلته یې لیکلي $10 نه کم یې نه راوځي دا وینئ دا او دا $10 نه کم یې نه راوځي مونږ او تاسو چې $10 پکې پوره کړل بیا مونږ او تاسو له دې څخه پیسې ویډرا کولی شو نو لاړ به شو او زمونږ پیسې هم ښه په سپیډ کې ځي یعنې ځانونه پکې رجسټر کړئ ښه ویبسایټ ته پښیمانه به نه شئ چې ځان پکې رجسټر کړئ نو دې سپیډ ښه ده نو تاسو کارونه پکې وکړئ دې ویبسایټ کې ډېر ښه ویبسایټ ده ما 2-3 ورځې کېږي چې دلته مې ځان رجسټر کړی ده خو البته لږ څه کم یې درکوي خو رایګان یې درکوي یعنې تاسو کار هېڅ هم نه درنه غواړي همداسې رایګان یې درکوي فقط علت انا ځان پکې رجسټر کړی دا یې ماته همداسې راکړی ما هېڅ کار نه ده پکې کړی د ویبسایټ کې نو تاسو هم په دې ویبسایټ کې ځان رجسټر کړئ که غواړئ پیسې وګټئ نو په همدغه ویبسایټ کې ځان رجسټر کړئ ډېر ښه ویبسایټ دی او زه چې کومه ویډیو جوړم تاسو تر اخره پورې ګورئ چې ځکه چې دې کې ډېر مهم معلومات هم کې دي او هغه هم تاسو یاد شي چې یاد شي دا نورو ملګرو سره هم شیر کړه چې هغه هم یاد کړي او هغه نورو سره شیر کړي چې تر څو غریبۍ نه ټول خلک خلاص شي او نن سبا کې افغانستان کې ډېر غریب خلک شته او نن سبا کې کارونه هم سم نه پیدا کوي نو دې ویبسایټو کې چې کار وکړي ډېرې ښې پیسې ترې ګټلی شي نور زه به تاسو په پاک الله وسپارم زمونږ معلومات همدومره وو چې تاسو ته مې درکړو خدای په امان